سکیورٹی ټپ نمبر 2. دینه مخکې ویډیو کې مونږه سکیورټي ټپ نمبر 1 ډسکس کړی دی. اول هغه وګورئ، بیا تاسو ټپ نمبر 2 کتی شئ. ټپ نمبر 2 مونږ سره دی چې 2 فیکٹر authentication یعنی 2FA وته هم ویل شي. 2FA یعنی 2 فیکٹر authentication ډیر زیات ضروری دی. تاسو هر یو سوشل میډیا اکاونټ استعمالوي په هغه ټولو باندې 2 فیکٹر authentication یعنی 2FA دا په زر تر زره اوپن کړئ. موږ تاسو سره څه اگزامپل شیر کوو د 2 فیکٹر authentication دا په ور سره وګورئ. د 2 فیکٹر authentication ضرورت ولې راغی؟ د دې ټپ نه مخکې موږ پاسورډ باندې خبرې کړې دي چې سترونګ پاسورډ موږ څنګه جوړو. نو تاسو به هم وایي چې سترونګ پاسورډ موږ کله جوړ کو او هغه خو سترونګ یې هیک کېدل پاسبل نه. بیا د 2FA څه فائدہ شو؟ د 2FA فائدہ دا را چې کله هم تاسو هر یو سوشل میډیا اکاونټ یا هر یو داسې اکاونټ استعمالوي چې هغه باندې یوزر نیم او پاسورډ وي، اوس تاسو یوزر نیم هم ورکو، پاسورډ هم خو سترونګ ورکو، او دغه پاسورډ او یوزر نیم تاسو نه لیک کېدی هم شي، یعنی تاسو ریلیټیو ته هم تلی شي یا هغه نه علاوه تاسو ملګری هم کتی شي او تاسو دشمنان هم کتی شي. چې کله دا پاسورډ هغه ته ملاو شو نو هغه ستا اکاونټ ته اکسس ډیر په اسانه کولی شي. هغه ډیپند کولو لپاره د 2FA یعنی 2 فیکٹر authentication راوباسو. اوس په 2 فیکٹر authentication کې دا غټه فائدہ را چې چرته هم هر چاته تاسو ایمیل، یوزر نیم یا پاسورډ دا ملاو هم شي او تا پیدا ان کړی دلته نه 2 فیکٹر authentication تاسو په خپل اکاونټ اوپن کړئ. اگر راشي ایمیل هم ورکی، پاسورډ هم ورکی، یوزر نیم هم غته یادي، هغه تاسو اکاونټ ته اکسس نشي کولای ځکه چې تا په 2 فیکٹر authentication کولاو کړئ. په 2 فیکٹر authentication کې دا کاری چې کله هم یوزر راشي او خپل ایمیل او پاسورډ ورکی چې هغه مخکې نیکسٹ کلیک کینو هغه ته وایي چې مونږ تاسو ته OTP درلېږلې ده، هغه OTP تاسو انټر کړئ، تاسو ته به اله اکاونټ کولاویږي او هغه OTP تاسو په موبایل کولاویږي. هغه OTP چې دنو هغه بس تاسو موبایل ته راځي، یعنی تاسو د موبایل په نمبر باندې هغه تقریبا 156 هندسي کوډ دی. هغه راشي هغه تاسو ور انټر کړئ یا تاسو په موبایل فون هم راتلی شي، تاسو په ایمیل باندې پرسنل ایمیل باندې هم راتلی شي. کله هغه راشي هغه به تاسو په هغه اکاونټ کې انټر کړئ، تاسو ته به اکاونټ کولاو شي. په داسې کیس کې چې تاسو پاسورډ هم لیک شوی او تاسو ایمیل هم چرته خدای مکا لیک شوی، او دغه کیس کې دا په اسانه ریکور کیږي. په داسې کیس کې که تاسو پاسورډ، ایمیل یا یوزر نیم دا ټول لیک شوی یا چاته پته لګیدلی وي، هغه کوشش کوي نو هم هغه نشي کولاولی ځکه چې تاسو به د هغې خبر کیږي. تاسو ته به OTP راشي که یو سړی ټرای وکړي، تاسو ته به OTP راشي، تاسو ته پته ولګي چې څوک کوشش کوي چې زموږ اکاونټ هیک کړي. نن تاسو ورشئ په دې سات او خپل اکاونټس هر یو دي کوم غټ پلیټ فارم دی هغې ټولو 2 فیکٹر authentication رایستی دی. نو تاسو اوس ورشئ په خپل موبایل کې، په خپل لیپټاپ کې هغه اوپن کړئ چې تاسو بچ شئ د هیکرانو نه. کوم غټ پلیټ فارم دی یعنی ګوګل، مایکروسافټ، فیسبوک، انسټاګرام، داسې نور هم بلا شی دي، هغې ټولو دا سیستم بل پلیټ فارم کې رایستی دی 2 فیکٹر authentication والا. تاسو ورشئ نن او دا په خپل اکاونټ کې آن کړئ 2 فیکٹر authentication. امید دی چې تاسو به په 2FA یعنی 2 فیکٹر authentication باندې پوه شوي یئ. تاسو اوس هم نی اوپن کړئ په خپل موبایل کې، نو زر تر زره یې اوپن کړئ او ځان د هیکرانو نه بچ کړئ. بلې ویډیو دپاره راکړئ موږ له اجازت. لوی الله په امان.